إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دي سيرت بدي مبارك سلسلة كي بنغا دا أبو بكر الصديق رضي الله عنه سيرت بيان كلاو ناغا بدي خلفاء راشدين كي أولاني خليفة ناغنا بعد دوام خليفة دي أبو حفص عمر بن الخطاب الفاروق رضي الله عنه. داغ سيرت بانو ان شاء الله بيوسو بانونكي يا بيوسو حلقوكي، الله سبحانه وتعالى يمغلى توفيق راكي لحق دويلو، والله سبحانه وتعالى يمغلى بها توفيق راكي باغي ما يتعامل كولو. کدی غټو خلکو مبارک خبرې کول د معمولی کار نه دی. دا خو نن سبا زموږ په دې معاشرو کې دا قصاصین بیره شوي دي، دا قصه ګو خلک ناغو ته اسانه ده چې په چا پسې څه خبره وکړه. نور د دې غټو خلکو مبارک خبرې کول دا ډېر ګران کار دی، د هغې وجه دا ده چې چېرته دروغ به جوړ نه کړم، چرته کمی زیاتی ونه کړم، د حق مبارک چې د نیکانو خلکو مبارک هم بعض خلک افراد کې او بعض تفرید کې، نو بعض پکې د دغه نه واوړي د حد نه، او بعض پکې د حد نه کم شي کم حق چې د هغې هغه ولم نه ورکوي. عمر بن الخطاب رضی الله عنه چې په کوم ځای کې تذکره کېږي په حق کې د سختۍ، نو هلته به تذکره کېږي د عمر رضی الله عنه، او په کوم ځای کې چې تذکره د عدل او د انصاف کېږي نو هلته به تذکره لازم د عمر رضی الله عنه کېږي، او په کوم ځای کې چې تذکره د عاجزۍ او د توازو کېږي نو هلته به لازم تذکره د عمر بن خطاب رضی الله عنه کېږي، او په کوم ځای کې چې تذکره په یتیمانانو او په کونډو او په غریبانانو باندې د مهربانۍ او د شفقت کېږي هلته به لازم د عمر رضی الله عنه تذکره کېږي. که د ملکونو د فتوحاتو باستې شروع کړو چې ملکونه کله فتح شوي دي او څنګه فتح شي، نو په سر کې به تذکره د عمر رضی الله عنه کې. که د جهاد مسله دې وچړله او د جهاد د میدانونو، نو بیا به پکې لازم تذکره د عمر رضی الله عنه کې. د خیر تذکره چې دي کوله، نو د عمر رضی الله عنه تذکره به پکې کې. دا لنډه خبره سره یاد ساته. عمر رضی الله عنه سیرت کې راځي رجل الملاحم والجهاد، د جهادونو د جنگونو سړی عمر رضی الله عنه، اغا مهاجر او بدری هجرت کړه الله سبحانه وتعالى لپاره، او ان شاء الله مخکره شي دغه هجرت واقع. بدری په جنگ بدر کې شریک شوی دی، اغه خلکو کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الله دوی ته ویلي دي چې ما تاسو بخلیه کې تاسو هر څه کوئ، او کې عمر رضی الله عنه دی. عمر رضی الله عنه باغه اولنو کسانو کې جری جی باغ اولنو کسانو کې دی چې اسلامي قبول کړي. عمر رضی الله عنه باغ لسو کسانو کې دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې دا گواہی ورکړي چې د لس کسان په جنت کې دی، یو بګي عمر رضی الله عنه ذکر کړي دی، او عمر فی الجنه. عمر رضی الله عنه د خلفای راشدینو کې دویم خلیفہ دی، او عمر رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم سخر هم دی. د دلور حفصه رضی الله عنها هغه په رسول سلم باندې واده. عمر رضی الله عنه صحابه کرامو کې د صحابه کرامو په علماو کې یو غټ عالم دی، او د هغوی په زاهدانو کې یو غټ زاهد دی، د دنیا نه بې رغبت انسان.
یو عجیب خبر معاویه رضی الله عنه کړی ده، وی اما ابو بکر، هر چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه فلم یرید الدنیا ولم ترده. ابو بکر صدیق رضی الله عنه خپل دنیا نه غوښته او نه دنیا غوښته، نه د دنیا سره کار او نه سره د دنیا کار، نه د غوښته او نه دنیا راتله. واما عمر، او هر چې عمر رضی الله عنه فارادته الدنيا ولم يردها، دنیا غوښته خو هغه دنیا نه غوښته. دنیا دې څه غوښته چې هغه په وخت کې فتوحات او جهادونه او غنیمتونه ډېر بې انتها زیات شي، چې هي تفصیل به انشاءالله تاسو په روان درسونه کې وور. خو عمر رضی الله عنه دنیا نه غوښته. واما نحن معاویه رضی الله عنه خپل ځان خبره کوي چې هغه د خپل ځان مبارک دې سوي چې ما ورته بس وایي. واما نحن فتمرغنا فيها ظهرا لبطن، مون خو په دې دنیا کې دسې ګډوډ شوي زموږ په دې وینه کې او په هډوکو کې او په هر څه کې دنیا ده. دا معاویه رضی الله عنه د خپل ځان خبره کوي، هغه اوچت انسان ده، دغه عاجزي ده چې هغه د خپل ځان مبارک کې دسې خبره کوي ما ته بس وایي. نو عمر رضی الله عنه هغه انسان دی چې دنیا پسې ډېر راتله خو هغه دنیا نه غوښته. او دا حدیث کې دا مسله رسول هم بیان کړی چې چا غم او سوچ او فکر آخرت شي اتته دنیا وهي راغمه، دنیا به لازم راشي، لازم به راځي، په زور زبردستی سره به راشي راځي به. او د کوم سړي چې مقصد دنیا وګرځي او سوچ او فکر یې دغه، رسول صلی الله عليه وسلم غریبی مخې ته کیږي. بس دا غریب بیا دغه یو خبره کې غریب شوم غریب شوم، وږی شوم تږی شوم، وږی شوم تږی شوم، قرضی دی غریب یم، غریب یم خوار یم، دا ټول ژوند د بدی کې تیر شي. او یو حدیث کې دام راځي چې دنیا پسې به منډه وي او دنیا به د دنه منډه وي. د سړی به دنیا پسې منډه وي، دنیا به د دنه منډه وي. تاسو ګورې خوښه یا خپل ځان ته سوچ وکړه، کوم کس چې په دنیا پسې ډېر منډه وي دنیا ته هم منډه وي، پرایسي نه راځي. او ځکه یو حدیث قدسی کی دا خبر راځي، الله سبحانه وتعالی وی چې اے د آدم بچیا، زجر ته سوی ما غم منا نزه بدل دا غریبی ختم کم مسلې بدل حل کم. او کچر ته زمانه فرمانی کې نو په دې دنیا کې بدل دې سی کار پیدا کم چې ته صرف په دې کې مصروف شي او غریبی به دې نه ختمیدونکي. الله سبحانه وتعالى وی زبد بدی سے کار کی مصروف کم چتو وی دنیا وچ منڈی وی او جیب خبر دے دنیا وچ ور پلاس نہ رہی غریبی بدی نہ ختمی. دا کلا جو انسان در رب العالمین سر رابط بری او صرف دنیا وچ منڈی وی. عمر رضی اللہ عنہ اغه انسان چې دغه په خلافت کې دوه غټ ملکونه او په هغه کې هغه ته سوپر پاور ویل کېدو، یو فارس او بل روم. فارس او روم د دوانه ملکونه د عمر رضی الله عنه په زمانه کې فتح کړی شي، د دوانه غټ ملکونه د هغه په زمانه کې، بلکې د انګریزانو د خبره ذکر کړي، د يهودو نصارایم کې، هندوانو کې. کله سره یوسف کله نور ژوندې ونه د ټوله دنیا قبضه کوله او بهر ځبنی اسلام راوستو. عمر رضی اللہ عنہ خپل نوم چرے عمر ابن الخطاب ابن نوفیل ابن عبد العزہ ابن ریاح ابن قرط ابن رزاح ابن عدی ابن کعب ابن لؤی، او پدی ابن کعب ابن لؤی کی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملاوی، پدی زی کی دے نسب او رسول صلی اللہ علیہ وسلم نسب ملاوی. امیر المؤمنین، اولنی انسان چې هغه ته امیر المؤمنین ویلای شي هغه دی. دنه مخکې ابو بکر صدیق رحمه الله امیر المؤمنین نه، خلیفه رسول الله صلی الله علیه وسلم، هغه د رسول سم خلیفہ. نو دې د رسول سم د خلیفہ خلیفہ دی. دا اولنی لقب چې امیر المؤمنین خو دې شي هغه په دمن یې خو دې شي ابو حفص، د کنیت ته مشهور خو په دینوم باندې د زوی نشتی. العدوی القرشی، او غټ خاندان د قریش،
او مشهور لقب له الفاروق چې مطلب دې فرق را وستون کې به باطل او به حق کې لغي وجه سره چې دې فاروق ولکي ان شاء الله دا مسلې مخکره شي دې امور نوم چې حنتمه بنت هشام د ابو جهل خور ندې د ابو جهل خوري ابو جهل د ماما دې او دې دا خوري ورته تکړه کې سره دیم دې ماما غانو بشارو ذکر رسول سم د دعا کړو مخ کې ورش چې الله په دې دو عمرونو کې یو لا توفیق ورکړي مسلمان شي نیو عمر ابن خطاب دې عمر ابن خطاب دې بل عمر ابن هشام دې عمر ابن هشام د ابو جهل دې ابو جهل دې به شان زور ور سره او په خيار سره ذکر وخت ابو جهلت کې ویل کېدو ابو الحكم فیصله به کولی رسول سم ولې دانو می خو اجرا ابو الحكم نه ادا سره د ابو جهل دې جاهل انسان دی چې په اسلام نه پويږي نه دې به پس پويږي د نبوت په شپږم کال باندې عمر بن خطاب رضی الله عنه اسلام قبول کړي او په هغه کې د عمر ویش کاله ویش کاله په عمر کې ګوره اسلام قبول کړي زم کې چې د عمر بن خطاب د عمر ونه خې او دغه وقایع چې بیان کړي هغه ویل چې د 500 کالو سره او چې د شپیتو کالو وو چې تر سلوی خو کار خو کم سه کم هنه د ګل دی ویشو کالو زمون په وخت کې د ویشو کالو لګ گیمونه نه پاره گیمونه لکه په موبایل کې غریب پس اکثر وی د روجی په نه وړي ها مزدوری کې نه مزدوری کې خل مور پر ترغیب ورګي ګورو سړی پیدا دی لري اکثر په توی نه دولس دیالو زکالو مالک ابو مزدوریانی کوي د سعودي عرب ته راولي کی دروغ دوکو باندې ولا شاستی کارونه کې عمر زیات کی او سو کوله بریټ جوړه او سکسکی جدي مزدوری لاله شي د دین مبارک ته ډیر شو کالو سړې ډیر شو کالو سړې د ماشوم دي غریب لا سړي دي نه غریب لا سکړي دي دا موږ کې ډیر کسان د عمر نه د نوم جووري بوزدا شي په ځل کې جذبه پیدا شي او ویره عمر نه نه اوچت انسان شي په دې کار نه کیږي د عمر د سیرت بزن کې راوسته هغه د وی شو کال په عمر کې هغه د کارونه کې ته شو کال یې تېنی شي کولای تر اوسه مې ځان ته وی چې نه زما عمر دغه نه وي هغه د وی شو کال په عمر کې د سي کارنامې کوي دغه ته وګوره د سعد بن معاذ رضی الله عنه سعد بن معاذ رضی الله عنه دغه اسلام او دغه د مرګ په منځ کې دیو روایت مطابق شپک کاری په دې شپکو کالو کې سعد بن معاذ رضی الله عنه دیسی سکړی دی چې کله هغه مړ کېدونه د الله سبحانه وتعالى عرش را پیدا لري په دې شپکو کالو کې شپک کاری یو سره په اسلام کې تیر کی او په دې لږ وخت کې دا هغه سو ګړو چې الله سبحانه وتعالى عرش را کېږي هغه په دې مرګ باندې راو سو کو کنه او زموږ ته سلویخ کاله بگی تیر شو دیرش بگی تیر شو پنزوس بگی تیر شو بلکه حالات زمان خ خراب شوی ولی یادو بالله باز بگی دیسی حالات رو برو خ خرابی خ ده بیدینی طرف تروانی مخ کلا گزاره کهی بزوانی که وچی وادو که و بچیش یا نوسیش یا کروسیش یا بیدینی بگی بیرو رو خزیاتی ولی یادو بالله خبر می ده کوله چې صرف د سیرتونو غوړې زه بار بار د خبره کوم بار بار د خبره کوم چې د سیرتونو د درسونو غوړې زه ډیر بار نه کوم چې صرف تاسو یو ور یو زیو کوم زموږ ما بیان کو تاسو یو جوړ خپل بیان یو کو ابن عمل کول واړي عمر بن خطاب رضی الله عنه زموږ استاد چې انسان د غوړې د اول نیت ساتي زه دغه د سیرت شروع کوم او ځان سریات ساتي چې غوړه سو انسانو ځینې چې تاسو وځلې کړئ چې د اسمان په ملایکو کې یو ملک راکو شی او نه نه یا چې د بل څه مخلوق زمو استاد انسان او درته تم دا ول نو وایي چې خزیم وي ګوره او درته تم دا ول نو وایي چې ګوره بچی یو ان شاء الله زما ته په دې روان دای کې بیان کوم درس کې جره څومره بچی یو زمو استاد سلور بچی یې ګره یې سلور بچو لرنار څه تبا کړی پینځه دې شپږ دی وې عمر رضی الله عنه دیار لس بچی یو دیارلس بچو سره هغه په اسلام کې دا کارنامې کړې
امنګ د دوه بچي او درې بچي وغیرہ نه هر څه ګډوډ کړي. نو کوشش دا کوي چې کومه خبره واوري باغې باندې څه کوي عمل کوي. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نبوت پر سویم کاری سام قبول کرے شپگم او بدغ وقت عمر دا ویش کارو. امام نووی رحم اللہ وی چی پکم کال چی دا اتیان والا قیسر پی خشی و مککی نداغین دیار لسکار بعد دے پیدا شے دیار لسکار بعد وکان من اشراف قریش. عجیب خبر دا دا اسلام چې قبلی د ویشو کالو د دینه مخکې خبره دا اوس د دینه مخکې خبره وی دې د قریش په عزتمنو خلکو کې وو. و الیه کانت السفاره فی الجاهلیه او دې د قریش سفیر په جاهلیت کې وی. فکانت قریش اذا وقعت الحرب بینهم او بینهم و بین غیرهم کله چې د قریش په خپل منځ کې جګړه رالی یا به د قریش د بل قبیلې سره جنگ راغې سمسله برانه د خپل طرف نه به سفیر عمر بن خطاب رضی الله عنه لیکو. ندی دو فائدې یو عمر بن خطاب ګر زموږ پیشن ځواني نه وا زموږ دی ځواني تو ګور دغه دی ځواني یعنی د دې جاهلیت کو خو د ویش کال نه کتلې کړه ویش کال ما خو د مسلمان شه دا خبر خو نه د ویش کال نه د لاندې او د قریش سفیر په جنگونو کې او معمولی خبرو کې نو سفیر چې لگا صرف معمولی وته کې کار په جنگونو کې بغټو مسلو کې او چې کله بچا دي چې کوم یو قبیله چې د خپل ځوان را پاسو چې موږ سره پلانې تکړه دو پلانې دي چې نو قریش به د خپل طرف نه عمر بن خطاب رضی الله عنه یو خپل انسان یو ضروري انسان یو حکیم انسان د مقابله په وخت کې چې کله د بل طرف نه مقابله نبی په دې وخت کې به کمزورې کس خو نه لیږي کنه یو حکیم بادر یو دې کس چې قبیلې په یقیني جواب به مونږ دې زور ور دې دې خيار دې دې تکړه دې نه دې به لګو دې سفیر اسلامي په دې اوله کې قبول کړو. بعض روایتونه کې راځي چې کله چې دې اسلام قبولونه د مخ کې سلوخ سړو اسلام قبول کړو یو له زنانو نه دې یو سلوخ تم مسلمان دې په اسلام کې پسړو کی او کدا یول زنانو سره حساب کینو دی بیا دویم پنځوستم مسلمان دی. باز راتونی کی راځي چې یو کم سلویخ سړو ایمان راوړ او دری زنانو ایمان راوړ. بازو کی راځي چې پنځه سلویخ کسانو ایمان راوړ یول زنانو ایمان راوړ. لنده دا چې دی په اولنو کسانو کې دی کته سلویخ کې او پنځه سلویخ کې او یو کم سلویخ کې هم بدغه اولنو پنځوسو سړو کې هو دی. اولانو پنزوس سڑو کی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ داغا بدنی صفات با مختصر ذکر کر بدنی صفات دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ داغا رنگ چرے دا سپینو سرو او سروالا بی زورو ورو دا رنگ داغا پا عام الرمادا کی خراب شے و تور شے اگا جی تور شے و نبی داغا دا رنگ دا بغنم رنگ یاو عام الرماد د دب خلافت کې وکال لغلو چې باکل باندې مسلمانو باندې ډېر سخت راغلی و. نو عمر بن خطاب رضی الله عنه وخت پورې سنه کړو چې سوبور به مسلمانانو نو خوړلې نو هغه دلته د عمر نه رنگ خراب شه و ور دا وخت پورې دغه رنگ چې دغه سور سپین رنگ و ډېر دنګ انسان او د سر د ویښتې کم و ډېر کم و د سر د ویښتې دغه ګڼ نو بلکې د سر د منځ چې دی د خالي و پدې ولا پسې وختنه یو جسیم انسان او جسیم د یو غټ بدن او د بریټ د سکی چې دی د بغټې او ذکر ازیر وایي چې اذا حزبه امر فتلها کله چې بدې شي خبره کې سم سخت مسله وراله یا به سوچ کو یا به غوسو نه غوسو کې ولا چې تاواله او زه مزه کې په قبر کې سکی شي تاوله هغه به ځوان پوری مزه موته بس کسان پری دی دا خلی پی پوٹے کڑی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم منہ کڑی دا گٹو بریتو نا وغٹ دیسی چی پیدی شون ڈولا پاس رہ چی پیدی نا رسول صلی اللہ علیہ وسلم منہ کڑی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پی حدیث کی جدار مجوسو طریقہ دا یہود و نصارو طریقہ مسلمان ببری سپکی ساتھ
بیر جہاد په موقع باندې بریت غټول او خاص کر دغه د سوکی غټول در سلفونه ثابت دي نه بدی باندې مخامخ کافر چیرغه اب یری تو مخامخ خوری چې د بریت د سوکی ته تاو کې نغه ویری د بس کسن غړډ بریت به خو دي او مخ به نور ګیره وسې ګیره ونی چې تو ته لګ د بریت د مخ غړډ به خو عمر نه داغه بریت غټ نو د عمر دن بریت چې دی د دې سو کی چې دا وګدی وی او دا به د غصې په وخت کې تا وهره انسان چې اسی یو نقشه جوړه کی دا غذر خولی مخ او دا غذر خولی بدن نشړي چې بابور به دې خبر ډیر مزه کوي الله عز وجل ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي چې روان به ډیر تیز بته زورور سره ضرور وبنت او په دې مخ کې دوه توري کرخ شي دی یو خو د لاسه یو خو کې ډیر د غره به ډیر جړل وي نه دا یو خو کې به دې چې روان دي هغه یو خو په کې زه کړو په دې مخ کې لار کړو دا هغه په دې ننګو کې دوه کرخ وي شي توري اون ته کرخ وي او دا جړا د لاسه ګیرې لوي چې کله سپینه شونه ګیرې لوي نکریزه او د کتم بوټی دا رنگ دا به له ورکو او غټه ګیره وا او سبحان الله عجیب خبره ده د دې شکل او د خالد بن الولید رضی الله عنه شکل بالکل یو شان او د لری نجی براتلو نو سیرت کی راځي چې او بيدونو کې فرق نشو کولای چې چا نظر به کمزور وي په عمر بن خطاب باندې به ګومان د خالد بن الولید کو خالد بن الولید باندې به ګومان د عمر بن خطاب کو او دوه د اسلام غازمری چې دې سیرت د قربانیو نه ډکت انسان ته هریان شي عمر بن الخطاب رضی الله عنه دغه بدني صفاتو چې هغه جسم نه وغټ انسان په بس سیرتونه کې راځي چې په اس باندې مسور خو په کتل لګیږي اس باندې سره سور جو خو په کتل لګیږي د دې دنګ انسان په داسې تعجب خبره نه ده ځکه چې ته د آدم علیه السلام نه سیرت رواخنه داخله کرورو کمزوری کی باډیانی چیتی شوی او قوت کمی نه دنن نه سره پس سوار لسو کاله مخکې عمر بن خطاب دا خلق با زورورو راوی باډیانی وغټی دا باغټو کی عمر بن خطاب رضی الله عنه زورورو عمر بن خطاب رضی الله عنه دا کتابت او الوستل دای په جهلیت کې ذکر او ځکه قریش دې سفیر کړی مو د دې کل وستل دا بوله ورتلو او وړو کې او چې دې پلر بډې غټې زموري نه چوري بلکې د پلر بو سړې سختی کوله خطاب د پلر خطاب ډېر سختی کوله او دې پوړو کوالی کې دې چې کسانو ته ولا کړو جغوی به وخان ساتل چې دې دغه سره لوی شي نو ځکه به ورسته د خپل ماماګانو او خان ساتلی دغه او خان ساتلی دغه د لس د وړکواله په ډیر سخت ماحول کې شه نو بدني زور ورو تکړو او هغه کې د عادتو چې خپل بچی به بهر ترې ګل دی باندو ته د دې لپاره چې الت هوا تازه یلته خوراکونه تازه نه الت د ماشوم بدني چې دغه زور وری اخلاق دا غوینه یزده کی نو تربیت بدی زکوشی چی دا غزی خلق اغا سخ خلق نو عمر دن پلار چی ری بودو کالی که عمر دیلان دیزی کسانو تا والا کرو چا غوی با وخان ساتل عمر رضی اللہ عنہ دی اسلام واقعا دلی رجیبا دا او دایت ساتی سنگ چی عمر رضی اللہ عنہ فی اسلام کی سخو دیزی گره با شرک کی سخو خود دا سخ انسان اخر سنگ روڑه دی اسلام تا او دیز گیز تا شتول تا دا فائده ذکر کم چی دا باز زمان دا مرگیری نومیدش یو کس تا پیر یو پیر دو خبرو کی بز بیا خطا دومر بسو کسا خنی سمر چی عمر بن خطاب را دین سخ او اللہ سبحانه وتعالی اگر دا اسلام روڑو توفیق ورکونو تم دی کم کس تا جیتا دعوت ورکا خو مسلمان دی خو یو غلطی بکی دا بس تو ضرور خبره کوا قبول به کی ورز ان شاء الله لازم د باز مرګری په دور ز داوت باندې سړی جره نه بالکل چې کامل شوی نه منی نه
نن پریدو ادا الذي خطبا کیو دی او الذي دی دیسو کو الذي دی سلو د خیریک گزارا سر کوا شیخ بن باز رحمه الله هغه سیرت کی درځي جګه یو الک توغه خطونه لګل خطونه باور کی خطونه د رواج دیرو نه غالک به سندری اوریدی او شیخ ته دغه مبارک چا خبر ورکړو نه شیخ رحم الله باغه ته د خطونه لګل او څه د پس سل خطه او تلګل جګه بیا د شیخ خبر اومنله او راغه به دغه سره په مجلس کې نه سو دغه نه به علم طلب کو سره پس سل خطونه مو تا کې چې د کست درې پیری په موبایل باندې میسج کو بس به حجت قائم شو دا خو لاخره جدي سوې جدې نه مني د شری جدا بل فتوی برو جی مرتد دی دی دغه چې مول درې پیری دعوت ورکو نه منله مرتد د ټکه وته نه وي نه یا دا چې د وجل لایق دی وې دي سي یا دي سوې نه وې د دنه يهودي خره دا به خطرناکې فتوی دی يهودي دی نه د دنه يهودي خده یا مطلب دې د يهود نم په غبت بدتر درجه کې دي نو ته به دې جدا کول ورو ته سو کال داوود خړې دې نه نیم سو کال زر کال نوح علی السلام عمر امر بته داوود خړې زګړې خپه وینه پرون مو ته خبر وکړه بلز مو ته وکړه دوی نه مې نو د دومره سخ انسان عمر ابن خطاب رضی الله عنه اغل الله سبحانه وتعالى توفیق ورکړه دې چې څنګه په اسلام کې سخو دغه شم په دې شرک کې مسخو خو دې سخ زړه کې دنه ګوري نرمي پراته وا او ذکر الله سبحانه وتعالى توفیق ورکو په دې کې واقعا د عامر ابن ربيعه د خزه دغه خزه وي چې ما د سورلي تیرونه او ځان می تیرو حبشي ته موږ هجرت کوو اولنی هجرت چې مسلمانانو حبشه ته کړه نو د عامر ابن ربيعه دا خزل یاد خپل سورلي تیرې بده کې عمر ابن خطاب رضی الله عنه تیر شو باور کوي مسلمان نو ته وی سکوي وي موږ زو دلته موږ سو دي دین ته نه پری دی او خلک تکلیفونه راکې زمزم زما خاونم سي عمر ابن خطاب ته صحیبکم الله لا اساس مرګریش ذکر دا خاونی واپس راغی عامر نو خزو ته وی عمر راغله او ته ساته د سره مسلمان کی او ته څنګه استاد څنګه پتو لګي وی ما ته وی صحیبکم الله لا اساس مرګریش او دا خبر چې دن روت د بلې زړه کې وي ګټ کې نرمي پرته را سوچو تدبر پکې پروت ته د سره اسلام تر وړي او ما هغه شنو شو سبحان الله امام ترمذی رحم الله دا روایت راوړی دی عبد الله بن عمر رضی الله عنه معنا وی رسول زم دا خبر کړی چې اللهم اعز الاسلام باحب هذين الرجلين اليك وی الله رسول زم وی الله اسلام ل عزت ورکه پدې دوو کسانو کې د هغه کس د لاسه کم چې تاته په دوانو کې نږدې او کم چې ستا په دوانو کې خوخي یو عمر بن خطاب دی او بل ابو جهل ابن هشام عمرو بن هشام ندینم دا واضح شو چې الله سبحانه وتعالى دوانو کې کم یو خوخ هغه عمر بن خطاب رضی الله عنه په روایت کې راځي امام حاکم رحم الله راوړي عبد الله بن عباس نو روایت فهي خوازيه دي ورسول سمدي شويري اللهم أعز الإسلام بعمر بن الخطاب خاصة خاصة ندي زي كده دعاة جي وقته شوية چه ده بارا دا عمر رضي الله بارا او بدي أوليني كي سدي بأحب هذين الرجلين إليك بعمر بن الخطاب أو بأبي جهل ابن هشام وبدي كده عمر رضي الله عنه تذكره يوازنه د اسلام راولو واقعات دو مشهور دي د اسلام د ټک چې د بجله کې شی ناغه بخفل وای امام احمد رحم الله دا روایت راوړي عمر دا نوې چې خرجت اتعرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زب رسول زم بشو ته ما چې هغه ته مخامخ شمو هغه سره بیا خبرې وکم او سخت دشمنی و د رسول زم سره فوجدته قد سبقني الى المسجد ويجي موقتنو رسول الله زمانه مخي تلو جمعات مسجد الحرم تتلو فقمت خلفه وزب اغبت شاته ودريدم
غلی اته پتنو فاستفتح سوره الحق ورسم سوره الحق شروق فجعلت اتعجب من تاليف القران مش لساجي بخبري مي بيام بدي زلكي دي سوي سبحان الله ده بدي زلكي ده خبر له ورسم تلاوتكو وما بدي زلكي تشي والله هذا شاعر كما قالت قريش بس ليسري شاعر دي سنج قريش وي ويزما بزلكي ده خبر هو ورسم ده سوره حق تلاوتكم رسولهم ديس تلاوة رسيده إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون سبحان الله أسف بدي ده غسر برابر شو دي شاعر دي رسولهم تلاوتكم وما هو بقول شاعر ويبرز لك ما هو يجي ده بدأ كاهنان وخبرين ورسولهم تلاوت كي وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ويجسنج ما بريزلك دار على جذاب الكاهنان وخبرين ورسولهم تلاوت كو ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون جنات هذا كاهنان وخبرين بريزلك يوتكو شو الإسلام هذا صحيح خبره دانا الكاهن خبري لو ندى جادوغر خبري لو ندى شعير خبري لا خبري لو تترب خبري امام حاكم امام بيهقي او دخشن بالنور كتابون كي لك امام بزار امام طبراني دي طول دا قصة راولي دا خوب مختلف طريقو سر راولي اغا مشهورة قصة انس رضي الله عنه خرج عمر متقلدا سيفه عمر بن الخطاب رضي الله عنه یو پیر روته د خپل تورې ځن سره راغستو په روایت کې راځي چې عمر نه بخپل وي كنت اشد الناس على رسول الله صلى الله عليه وسلم ویژه دې سخم د رسول الله مبارک یو قریش کې سخ سره و نو یو ورځ چې سخته ګرمي و او زه پر رسول الله په سیوت سخته ګرمي و به لاره کې راځي او کس مخې لاره ایمات ویچ اين تعمد يا عمر چرته رواني دبنو زهر قبيله وكس وسره ملاوش بما تيج اريد ان اقتل محمدا محمد صلى الله عليه وسلم وجن ما خبر ولا خاتمه وما تيج وكيف تامن من بني هاشم وبني زهرة بنو هاشم سر بسكي وبنو زهرة سر بسكي لا خلق تسري دي بس هني وجن عمر بن الخطاب دي سړی ته ما اراك الا قد صبأت ما ذكرت تک زم سابي شوی سړی مرګره دي سړی وته عجب لك يا ابن الخطاب خطاب زوړی راجب سړی انك تزعم انك وانك زدائم وزدائم غټ غټ خبرې کې وقد دخل عليك الامر في بيتك وخبره سب كور جدا نشلي او تداوي در الله سبحانه وتعالى الطريقة ده هميشه ده حق ده باطل بكور جدا نبيرا كي ده الله طريقة ده تاريخ رواني او ده وسه بوري وسه يمكن حق برس علماء دي او آغا خلق جاغا في القرآن وحديث مضبوط يقال الله سبحانه وتعالى ده باطل برس ولي منز كرا بيرا كي ده تقول ايه خبر غصا كور تراغلي ده وتقول ما ذاك وي اختك قد اسلمت خور دي وي مسلمان شيل أبيروت كراجيت إن ختنك وأختك قد صبأ وترك دينك ساغوخه خورده دوانو مسلمان شيل ودين دل بريخوده عمر نه بډیر غصه کې بدوی بس راو ګرځید د خپل خور بزی کور دراغه فاتاهما وعندهما خباب دا اوس خباب رده الناس او ته قران خو خباب رده نه خو باغ صحابه کرام کې کمزور فلما سمع بحس عمر توارى في البيت يسمع ده بده يجي عمر راغب كوري وكوت كي پټ دي جاوي بده باني زور نه رسید تاریخ دین راغب غصه کی ما هذه الهینما ده هینما ده بنگ بنگ چرته ده شي شو بس یې کو او غو سوره طه شروع کړه نبی او دې فلعلکما قد سبعتما ما ذکر د دوانو کې سبيان شي دیو خو ته وی عمره نکدا حق په دې بل دین کې نو موږ باغ منو نه
سيدنا خبته فوثب عليه عمر فوطئه وطئا شديدا يزرور سك والورك وبيبل لته باني هو دخل أخ فجاءت أخته وأخور أنا شل أخبر خاون بجكم دي توي ده حق ده بار قرباني وكده عمر رضي أنا بمخ كده أخور قروز وده سوي أو منغا ده كاكا وده ماما بمخ كده رسوس بحديث من عمل نشو كوالا لوي سڑای بای ده خلق سر و پالتو جنگونه كي مسلمانان بتنگي بای كي زورو وري أو چه کرو تيب قرآن و حديث من عملو كا نبي أكرد يو نيري و كرد بل نيري ده زنانه ده کمزوري ده نو رالا اخبر خاوني ده عمر ده بچكو نو اغول يو گزار ورکو خود سخ گزار ورکو فدم ما وجهها ناقه غمخي وينيكو ناقه غصوا پده مخي لازه خود ده ويني تتلي وي رور آكا ده حق پا بلدين كينو لمنگ بمنونه ناقه وتم ده خبره وكا چکره وتم ده خبره وكا نو بيا وتم خصه پاوي وزده گوهي كوم چه ما پا لبن ايمان ده وده پا رسوس مرم ايمان ده وده نو عمر ده وتم وي دا کتاب را کما کتاب دا توسل چې کوم کتاب راک اغه نو ورکو په زور دې راغس چې راغس اخورو ته انک رجست پلیتی ته مشرک و انه لا يمسه الا المطهرون او دې قران له پاک خلک له سوري ګور دې مدغ د دې تاسو ذکر کو چې ګور دې غیرت ته دین باندې ګور دې دې دینداری ته ګور دې الله سبحانه وتعالى سره محبت ته ګور دې غدې قران سره محبت څوک موږ د عمر په شان سړي ته مخامخ کیو راته وی چې ته وای چې دا خبره شتي او دا په مذهب کې دي نه وې دوی وته ډیر کم خلک به اکثر به دې سیم لا شتي چې بچو نه یې زامن مو ویلو دی او دا خبره باندې عمل وکړو کې دي او زامن به سي یې وی کې دي چې د میراث نه میدغه کې دا به دخل کې نه اسلام بر قربانی دیسی نه دی خور و تی پاسا او دسو که او دس غسلو که نه عمر نه پاس رو او دسو که بیده ده کتاب رو آغستو بایی که سورة طاها کولاو که وی کلی جی سورة طاها کولاو که باقیل پاس ایلی کلی و آغا شروع کرده بسم الله الرحمن الرحیم عمر دنوي أسماء طيبة طاهرة ودي خواجي لموني الرحمن الرحيم ننسى هذا خلقوي ده أمت مثال ويدا ما شمانان ويدا القرآن مثال ده غطق وخي ده بغير ولا در لاوري المسلمان بغير در لاوري وديزي كوس عمر ده مسلمان شئر ها القرآن باني پوري پوشو بجلال الله خواجي لموني نسن بيو مسلمان ده قرآن درس تكين وبا قرآن با پوانش او دا غپ جبه کی دا قرآن بین اولکی پا یو واضح انداز منی بیدی بیم نپوی پا قرآن بین یو سره نپویی دا بزره کی بمارسی یو سره کوششو که و محنتو که و اخلاص بکی لازم اللہ سعود در دل دا خبر کتاب دا پوه ورکی مخی شروع کرد طاها ما انزلنا علیک القرآن لتشقا چی کرد آیتوی عمر رضی اللہ عنہ فتعظمت فی صدری دا آیت ربنی دیر غٹ والا گیت پدی سینے کی اور پدی سینے کی مجھے من ہدا فرد قریش دا قریش دا دین تختی سمرا خواگی خبر دا ما انزلنا علیک القرآن لتشقا الا تذکرة لمن یخشا اللہ وی نسیت یمجھے دا قریش دا نسیت تختی عجیب قوم دی خیر لیاو لیاو مخدتو او غیتون تو سمعلوم دی بیا بگی دا اللہ سبحانه وتعالی تذکیر مخدوشی بیا بگی دا موسیٰ علیہ السلام تذکیر رش چا غورشن اللہ سبحانه وتعالی و تعوازو کی فخلعن علیک انک بالواد المقدسی طوع پی زارو بسطا پیو پاک و مبارک وادی و علاقہ کی او ما تا دا وحی و نبوت تا پار غور کرده اللہ سبحانه وتعالی موسیٰ علیہ السلام تا نبی بکی مخی دا آیت تی عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ چکر دی آیت تا رو رسیدو اننی انا اللہ لا الہ الا انا فعبدنی و اقیم الصلاة لذکری
لو يقينا زمانا على وادي بلغ داري سوق نشتي زمانا برا منزونا كوي زمان عبادت كوي. عمر بن الخطاب رضي الله عنه خبره دا ادي برا ورسول ويجي دلوني على محمد رسول سم زيرة توخي نا خباب رضي خباب رضي قرأ پرت ناس شكرا وورد جي عمر ويجي رسول سم كم زيكي روت وي أبشر يا عمر زير لك وزير تخيم زيك أنا زير تخيم خوشاله جيو زرور إنسان إسلام تران نوت دا حق زرور سلسة دير مخكيزي كتا سو خيال كده دا يوني مسلح قرآن وحديث ومي ديگه نا هذا قرآن وحديث ماني عمل كيو زروري ندر خبر دير مزك كي زكي جي دي پا جمعات كيم كي دي پا علاقه كيم كي دي پا كور كيم كي دي پا هر زكي دا خبره كي شيش يرندو كي انت كي مك دي عمرگيري قصه كورو زمي عمرگيري وی هغه دا خبره منلی چې در فلیدین شتی خو هغه وی چې کله به منځو درکم چې سوال کوم چې الله دې بجلی چرته لاړې چې بجلی لاړې چې تورته یاري به فلیدین کې به جمعات کې نور منی چې شتی خو دا خلک هم مخ کې نشي کول و دا سړی کمزور دی حق ته معلوم دی خو کمزور دی دا حق چې ضرور سړی قبول کی دا مزک دغه ته خباب او تی د جمرات په شپه باندې وی رسول زم دا دوا کړه او ما د پته چې دم هغه دوا ده اللهم عز الاسلام بعمر بن الخطاب نو رسول صلی الله علیه وسلم په دار ارقم کې و دار ارقم ته چې کړه دی ورسېدو نه आवाज یو کې چې ما ته ورکولو کې نو دغه زور ور سره داخله کې ویریو چیرې دې چې راغلې ده نه كديش الشري رادي فاستجمع القوم دا قوم طول رسول مصر بأوك كم زوري مرة كريم دا طول دا رسول مصر راجمش رسول مصر مطيق سوك تيوي دا غدي دا عمر راغلي يا رسول الله طول وسلم دا سيبا غلطي لا دبر راغلي نو حمزة رضان دن الناس وي ما لكم شجع لغوتي عمر راغلي وإن كان عمر اگر كا عمر دا ورد كولوك كإسلام قبلي دير خيك نقبلي دا طول ودا سر ورد کولاو کی دنی رئیسی ناغو عمر دن تور کولاو کو چی کل عمر دن راغنو دی رسول سم دی کپڑی ندی سی ونی و ریخ کو وی تک سم پا دی انتظاری چی اللہ ستا با بارکی دی سیتون نازل کی لکه سنگی چی دا ولید ابن مغیر بارکی نازل کری اللہ دا غو بارکی خبر کری کن با سورة المدثر کی او با سورة القلم کی نو ایتا کسیم پا دی انتظاری نو عمر نو دی جی یا رسول انا اشهدو اللہ الہ الا اللہ و انکا رسول زگوئی کو چیتر اللہ رسولی او اللہ دی باد حق دار دی نو فکبر اہل الدار دن جسو کم ناسو بدار رقم که طول تکبیر ہوئی دا مکدی سے یو خوزی دی تکبیر سر وی بیا ما رسول زمان تیگور داری کیو تیوی وی یا رسول اللہ کی ناس تو سر وی دی روح بگنی تیر شیر ألسنا على الحق من بحقني يا مو بحق ويدابا باتلني إذا بارتشلي ويا وففيم الإخفاء يا رسول الله بيقول بارت ناس ليمك بدو سفوني كي هو تو بحرت داول بير مسلمان بحر راح كارش بيوزه نوم بدو سفوني كي هو تو أنا في أحدهما وحمزة في الآخر يوسف فاولك حمزة أنا وبلسف فاولك عمر رضي الله عنه او مذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نوی تردی جنگو مسجد حرام ترالو نو قریش ما توکتو حمزر انا توکتو نوی در دیر غسین ایدہ سرون بیا کتک او دیو بل سر ایدہ خبر اکڑی جی قوم زمانگ نگڑ وڑ شو اگر جی دا غٹ کسان زمانگ نلارو همیشه خلق پا دی غٹو کسان دیر خپا کی جی غٹ سڑے خراب شو ناغوی جو گره دا غد کسان زمانگ نا خراب شو دا آغا ورزی نا رسول صلی اللہ علیہ وسلم در نمی خود الفاروق حق و دا باطل بمنز کی فرق را وستن کی یو عجیبا خبر دا بسیرت کی رازی وی عمر رضی نوی چکر دا مسلمان شو نیما با دا خلق لیدو دا مسلمانان دی قریش با وحل دی مشرکین با وحل دی ظالمان بزر الظلم کو ولا يصيبني من ذلك الشيء او ما تبچا سنه نیمم دا غخته جی اسلام کی ما تم تکلیف ملاوش دس خبر خباب رن تی تکلیف ملاوی کی بلا رن تی ملاوی کی بل تی ملاوی کی بل تی رسول تی تکلیف ملاوی ما تری سوک سنه نی ازرا لما
فجئت الى خالي ابي جهل ابو جهل فزلان اقول ما بس ويغدي رشد انسان وما بدور ودك وما تجسوك وما يجي ابن الخطاب خطاب زوي وقد سبأت سابي شيما يا غما تدني يجي سمك هذا ولي ابو زربانك دي خودي الورغ جو ما سجنكو كي سبوي ابو زور ربركو يزه خول كارك ويجي بلزي تلالما إلى رجل من عظماء قريش دب قريش كما شرع أواز متوك روت يا غشا خبر متوك لسنجي يقول ما تكره وقال لي مثل ما قال أواغشا خبر ما تقول يقول ديسي ما تقول ربزر هون كويسا بيديس بنورو كسام بسرع نو يو كسما سر ملاو شو ما تجر خطاب زوية سكي وما يجي زمان دي الإسلام پتا خلقو تقول لك دي سوكم وي دقا پلاني چه كيني دا قريش سرد دا ديسي چغل خورون تقلي بخيرت دلي خبر اخكارا كي طولو تا دته هوا چې دې ست یو ته کې دې ست خبر منیم نه وي چې دا قدم سخ سره دې دین پرې نه دغه ته وای چې خل خور دې سره به خېټ دړي کنه دې خبره ټول به مخ کې بیانې ویژه په خپل سره مې ما جدا کوي ما دې جوړه دې خبره ده ما دا خپل دین پرې خو دې صاحب شه ما خو ته دې چې ګاوګې خبره زما واستاب منځ کې چاته و نه وي دا خبر زما استاد بمنس کیش یخوی جی خا او قد فعلت رشتہ و ما جنا عمر رشتہ قسم به ظهر ما در دین پر خود دا رسول زم سلام علیکم شو او چا د سو نه ایسی و جی سنگ عمر و زرا و پشم او دید قریش د مز دورا و درید فنادا بعال سود خبر و وری و لک سات باجی ان ابن الخطاب قد سبا د خطاب زوی گور سابی شوی دے نسڑے رائٹنگ کی وره تګی دا کټ سره سره خراب شو وی چې کله دا خبرو کړو دا ټول په مومن رالو په یو ځای نو ایزه هو هم غوی ما وی ایزه هو هم غوی ما وی او دې دا وخت چې ما د تکلیف ملو شي په دین کې او اجتماع علی الناس ټول خلک راځم شو په دې کې زما ما ما راغې سوف دې ابو جهل راغوی چې چلې وی عمر وی صاحب شه ناغه راغی دی منز کو دا لاسی دی سوچت کو وی زما پا امان کی دی زما خوری تا بگره سوک سنو آئی بره غلی شی زما دا خوری نه وی چی کل دا خبرو کل نو بس وی تو خلق زما نا خوارش وی وی ما پا دیزل کی جدا سا خبره پر ماما پا سرال وی موتی جی جیوارو که رد دن علیک دا خپل امان دیزن سرسا دزستا و ماما بین سکو نوی بید آغا وقت زما پا دی جون کی دا سختی شروع شوی دګی چې ماما تلا سواغ استګر البته ابو جهل سم مولي سره خونې نه چې ابو جهل تلا سواغ لري بین نور خلک مخې ترات لیش خو چې ابو جهل وی جله زما په امان کړي نه بیا غویری غو سنی شوی نه بس هغه سید و چې څو زره کوي کوي سره دې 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 چې ګډوډ شه دې چې زمنګ سره نه لې بالکل هر شی پرې خو دې نو په دا وخت نه وی زما او دې قریش په منځ کې بیا د مقابلې شتړي شو تر دې چې الله سبحانه تعالی مسلمانانو له عزت ورکو عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ دغه مبارک درزی امام ابن ماجه رحم الله در روایت راوړی دی او امام حاکم هم راوړی دی عبد الله بن عباس رضی اللہ عنہ وی لما اسلم عمر کله چې عمر مسلمان شو نزل جبريل جبريل السلام پر رسول الله یا محمد لقد استبشر اهل السماء باسلام عمر فاسمان کې ملائکه وبل مبارکانی ورکی د عمر بن الخطاب د اسلام دراسه ملائکه وبل مبارکانی ورکی او په روایت کې درځي عبد الله بن مسعود وی او په صحیح بخاری کې روایت ده ما زلنا اعزه منذ اسلم عمر ده کوم وخت چې عمر نه اسلام قبول کړ موږ به عزت کیو فرید کې راځي وی موږ مونږ چې ده ال کولاو کو کړ چې عمر بن خطاب مسلمان شو موږ د خپل رب بندگی کولاو کړ موږ به هر راه کارې شو موږ خپل دین راه کارې کو عبد الله بن مسعود رضی الله عنه وی ولقد رايتنا وما نستطيع ان نصلي الى البيت حتى اسلم عمر من مسجد الحرام بخوي کی موز نشی کوله بکوله تر دی چی عمر بن خطاب اسلام قبول کو یو روایت کی رازی امام طبرانی رحم الله روایت عبد الله بن عباس عمر روایت وی اول من جهر بالاسلام عمر بن الخطاب اول نه انسان چی اسلام راخ کر کړی دغه سوف دی هغه عمر بن الخطاب رضی الله عنه یو روایت کی رازی صہیب رضی اللہ عنہ وی کله چې عمر رضی اللہ عنہ اسلام قبول کو اظهر الاسلام اسلام کارک زګر مسلمان شه و دعا الیه علانیه او خو زید غی طرف دعوت شروع کو نبی سوی جلسنا حول البيت د کعبه په خوا کې نه سوی په سوری کې دوه نه پرې خو
ويالتم من كنستو وطوفنا بالبيت زلم توافنا شروك أو وانتصفنا ممن غلظ علينا أو شارس الزلم جاتي كرد أهون بدلو أغسطة دا كلا كلا عمر بن الخطاب رضي الله عنه مسلمان شو دا دليل لما دي من عمر بن الخطاب رضي الله عنه دا يوجد إنسان يزورور إنسان ندید نبوت با شپگم کالبانی مسلمان شویده او دا میاش دزی الحجه و او عمر دا غصو ویش کالو ویش کالو عمر کی ورد عرصه شویده زکر ما تا استفاوله کیوی چه در سیرت سلوه او دا عمر وطنی معلوم سلو چه در بدا وقتی دیر عمر باوده نا دا عمر با دا وقتی ویش کالو دا غیر بعد دا دا هجرت واقعه او دا بذکر کو نور چی بیا کم ده فضائل به حدیث کې راغلی غو ان شاء الله پر روان درسونه کې بیان کوم ته هجرت واقعې ډیره عجیب ده علی رضی الله عنه وی وما علمت احد ان هاجر الا مختفيا وچاچې مه هجرت کړې د مدینې ته په پټه تللی دی ای مسلمانان کمزوري او دا خبر نه سیاد ساتي مکی دور د مسلمانانو باندې کمزورتیا وخت تیر شوی مدنی دور دیو کہ مسلمان زورورو اللہ دا دوانا وقتون راوستی پا دیدی چه مسلمانانو کده مکی دور پشن حالات پتا سراشی رو دیسی با کوئی لگه سنجی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کور او کده مدنی دور پشن حالات پتا سراشی نبی با دیسی کوئی لگه سنجی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوی دیسی وری نکول چه دا طول لیوزی شیوه او دا کعبی بخواه که ولی طول خب زور و شور سروی چه منگ زوی اجرت لسک دی منگ منگ کی دیسی کولی شو کنی شو ولی نکول اگر پتا یه بلیگی نقصان ده او د پته چې باندې کې فائدې نشته د دین بم په دې باندې ودری کې مخکې بلال نشي حالات ته به سوچ کې د علماء سره مشورې کې مشرانو به تپوس کې دین دا خبره د ګورې سینې چې کدو کرے له سړې برازي او دین خبره و به نه دې کو مشورې کې دې کو تپوسونه کې دې کو د اهل الخبره اغه علماء چې دغه په اسلام کې او خبره د تجربه دغه نه به تپوس کې لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة زمان ده پارا پیغمبر تسمه يو نمونه ده نمونه ده صرف مدينة كي نمونه ده ها تسوه اما كاكيم ده ده نبوت ده ملاوي دونه ده مرگ پر رسول صلى الله عليه وسلم ده پارا يو نمونه ده خبر ما طول ده پوری شروع کرا چه وگورا بعض صحابة کراب چه اغا پا وقت كي مسلمان شهید رسول الله سره کمزوری هغه په پټه هجرت کړه علی رضی الله عنه ټول هجرت په پټه کړه الا عمر سوید عمر بن خطاب رضی الله عنه فانه لما هم بالهجره رسول الله جوړه اجازه ورکو او دې روان شو تقلد سيفه خپل توره رواغسته وتنكب قوسه او کم لندج وسروا د غشي وشتو د پاره هغه ځان سره واغسته وانتضى في يده اسهما او ځان سره يسو غشي رواغسته واتى الكعبه او الكعبه خوات راغي واشراف قريش من فنائها هذا قريش دغي بسوري جناس ما شرع فطاف سبعا وتواف وشكري وغير ثم صلى ركعتين عند المقام مقام ابراهيم سيد ركعته ثم اتى حلقهم وبدا ويدي حلقوا لرايك مش قاورا جم الشيخ وشاهة الوجوه الذي دام مخونا بشرمون وشرمون كم جلت ناستي خصفای وته ټول ته دا یو غټه جذبه دا غټ زور غوړي دا داورو ډېر ګران کار دی ګوره شاهت الوجوه دا په وخت غټ خلق دي په دنیا کې دا غټ خلق دي قریش سرداران دي غټه قبيله وي شاهت الوجوه دا مخونه دي وراني شوي د سمو جیل تلاش من اراد ان تثكله امه و ايتم ولده وترمل زوجته فليلقني وراء هذا الوادي كسوك دا غواري چه خفل مور بوركي او خفل بچه يتيم كي او خفل خزك كوندكي فليلقني وراء هذا الوادي ادي خولنا اخوة دي ماسر ملوشي زرواني من هجرت بالار ماني وان بدي لارزم فما تبعه منهم احد يوم كسب سينا دا ورغلا ادا نور باس صحابة كرام پاتي شو كم زوري وكم او دا بدو جو عمرنا روان دا بس داري كرام ومن كم تاسر جوه لازي لازي گوري جدو يستوى یو کس وسرم یو کس پس عمران ہے او ته پتو جی سره سخت سره او خبره سخت وکړه هیڅ وته مونه عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه انسان دې سیرت کړی شهید عمر مع رسول الله صلی الله علیه وسلم المشاهد كلها
رسول الله صلی الله علیه و سلم په هر جنگ کې عمر ابن خطاب رضی الله ولاړ او کان ممن ثبت معه یوم احد او د احد پر ورځ باندې رسول باندې سخت راغلی و نیو کچې به رسول سره مضبوط ولاړ غسوک ته عمر ابن خطاب رضی الله عنه ډېر عجیب انسان د رسول صلی الله علیه وسلم دفاع دا به څنګه د ځنه ته اوس پکار هر وخت به د رسول صلی الله علیه وسلم سره و ان شاء الله پروان درسونه کې به تاسو عجیب واقعات و ورېده د ژوند چې څنګه عجیب انسان څنګه عجیب فضایل لري د خلافت څومره عجیب او بای کې څه شي دا به تفصیل بیانو خو په اخر کې ماته ستوري چې د بچو تذکره وکاو د عمر ابن خطاب رضی الله عنه بچی چې ټول هغه دیار لشو دیار لس بچیو سره الکان او جنکی ټول او په دې دیار لسو کې نه چې زامنو او سلور هغه جنکی یو زو زید الاکبر لوی زید مته چې وبلو مشتي نو دویم دې زید الاصغر د دو زامن دي چې هغه نوم سره زید دی خو یو اکبر ویل کې بل اصغر ویل کې په دې باندې فرق کې یو لوی او بل کشر دریم زوی درې عاصم سلورم دې عبد الله ابن عمر رضی الله عنه او دا به ټول مشهور دي او د رسول زم په سنت باندې هغه انسان چې رسول په سنت باندې هر څه قرباني هغه عبد الله بن عمر رضی الله عنه بل دې عبد الرحمن دا پنځه شپږم دې عبد الرحمن الاوسط منزنه عبد الرحمن اوم دې عبد الرحمن الاصغر ورکه نه درې عبد الرحمن دې به زمونږ او دیږي کې فائدہ زمونږ نه چې دوه کلی اخو د چانو میو نه به خپل کلی نه چې دوه کلی اخو وي نو دا پلان یې نه دی نه بیا په لانی نه نمونه ګورج به دغه نمونه کوم زمونږ دادیا سو کلی کلم نشي عجیب عجیب نمونه جاغلې کلی کې په دباسو په عربي جب هم نشتی جربې ته څنګه راوړو اوس ما یو عجیب نوم لیدلو ما به راغله وي عمرې له ته په وخت کې دلته یو کس فاعل خیر او عمرې له کسان لیږل نو ما ته زمانو دغه کس ته وکړي ما ولي ما شهید وبو وي وته نو ما استاسلم دي نو بس انو لیکل نه باندې شروع وي زمانو دې شاجیل زمانو دې ما دې پلار یې سره دې او درته ما بخپل له سره نوم لیکلې یو خو یې زوري دوه خبره وي زمانو شاجیل له خبر پلار مشر وی قادل د نیکنم دي سره غابل شاجل ولد قادل ولد غابل نو تعجب بګینه په کار ځکه چې په دې دومره خلکو کې به ته خیال کې چې پلانین ممکن نه پلانین بیا بل لازم ده نشه نشه نمونه راو بس نه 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 په شریعت کې دا مسله نشتی دا سه حرام نری چې انسان په یو کور کې یو نوم دوه درې کسان لکی دا اوس ګوره د په زمانو کې درې عبد الرحمن دي او د په زمانو کې دوه دی هغه زید نوم دی نه د نیکه نوم یې خودن وسیله یا ضرور نوم یې رول یې خو یې تر نوم یې خو دې د ما نوم یې خو دې دغه سه حرج نشتی اگر که زمونږ عرف کې خلک دا خبره بده غنی خدا مشکل ده اوس مونږ ته ګران نشو یو څلور کله نو مخه ته لکه مثال کې اسماعیل نو مخه وخت ارمان دې ځخ په زول اسماعیل نو کې اسماعیل یا مور در از نو یا پلانې نه کبل پر سکی دی ولا نو بیا هو شي چې لګي د دې نه کړو مخفل نو شي لکی وې څه ورګه چې بدل دی نو واخ دې د ایست افغان خبره نه څه خبر کې خوشحالي خبره یو سره سره لګي زبر وزه لګي خپل خبره او ولې دا نوم ما په ټیکه خونه لري هغه ستاسو ما کې خو دوی زما شو بلکې که څوک یې دین هغه د نوم ځان لا یې خو دې شي یو زوی چې د عبید الله دی دا تم زوی دی او نه هم زوی د عیاد دی عیاد د زوی نوم دی دا غینه باندې مشر حضور حفصه ده کوم چې رسول صلی الله علیه و آله او بل لوري رقیه او درې ملوري زینب ده سلوره ملوري فاطمه ده حفصه رقیه زینب او فاطمه دا ټول شو شو دیار لشو عجیب خبر را ده عمر رضی الله عنه ودونه ډیر کړي خو بخپل به وی دا ودونه ګورې زره شهوت ته پرنه کوم دینه پر کوم چې بچی میډیر شي به وی ولول الولد
کچرته بچی بگینه بدی خزو سړی چې میلو شي دینه بچی نه پیدا کړي ما بالیت الا ار امراه بعینی اس پروا مې نشته کې خزر سره بسترګې نه ممنه ای خزر ملاوی د سي زماده لپاره چې بچی مړی شي اسلام خدمت وي وکي ای خزر ملاوی کوم دینه لپاره چې مجاهدین پیدا شي ای خزر ملاوی کوم دینه لپاره چې علما پیدا شي اسلام خلک دین قربانی درس یا اولنی عمر ابن خطاب سیرت مبارک دا اختتام تورسیده الله سبحانه وتعالى دی موږ له توفیق راکړي چې عمر ابن خطاب رضی الله عنه په نقش قدم روان شو او الله سبحانه وتعالى زموږ ملاقات دا غسر په جنت الفردوس کې وکړي وبالله التوفیق وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.